بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د ویب درس شروع کوو. په همدغه لیکچر کې دا مخکې دا سلاید مخکې موږ تاسو یو څه ویلی او راځو نور هم یو څه واضح کوو. نو یو ویب څنګه کار کوي؟ موږ تاسو ویلی که چېرته موږ په خپل کمپیوټرو کې یا موبایل کې یو براوزر لرو، نو یو سرچ کوو یا یو غوښتنه کوي، یو معلومات غواړو، نو موږ تاسو په یو براوزر کې سرچ کوو. نو کله چې سرچ شو دا د HTTP پروتوکول په واسطه دا ریکویسټ لیږي هغه چیرته چې موږ او تاسو معلومات ذخیروي، چې هغه چیرته وي یو ویب سرور کې وي، چې هر چیرته وي، که کابل کې وي، که پاکستان کې وي، که ایران کې وي، که امریکا کې وي، چې هر چیرته وي دا سرور د هغو څخه د انټرنیټ په مرسته دا معلومات چې کوي دوی غواړي. نو که چیرته چې دغه معلومات موجود وي نو بیرته دوی HTTP پروتوکول په واسطه بیرته ریسپانس یا ځواب ورکوي چې دغه تا معلومات دی. دغه ویب براوزر کې دا معلومات بیا موږ او تاسو ته ښکاري. نو www یا ورلډ واید ویب چې دا د کلاینټ سرور ارکیټیکچر څخه ګټه اخلي چې د HTTP پروتوکول په واسطه دا ترسره کیږي. HTTP پروتوکول یا ټیکسټ بیس ریکویسټ ریسپانس پروتوکول دی، یعنی ریکویسټ لیږي او ریسپانس یا ځواب اخلي. ریکویسټ سرور ته لیږي او ریسپانس یا ځواب اخلي. راځو ویب براوزر وایو. ویب براوزر چې د خپله دغه موږ او تاسو چې غواړو، یعنی یو اپلیکیشن پروګرام دی، یو اپلیکیشن پروګرام دی چې ریکویسټ ورکوو د یو پیج یا هم د یو معلوماتو غوښتنه ورنه کوو او بیا دوی ویب سرور کې ګوري او له هغه څخه بیا بیرته چې دغه معلومات بیا موږ او تاسو ته راکوي او موږ یې په خپلو کمپیوټرو یا موبایلو کې لیدلی شو. نو دې ته ویب براوزر ورکول کېږي، یعنی یو اپلیکیشن پروګرام دی چې ریکویسټ یو سرور ته لیږي. ریکویسټ یعنی مطلب یې موږ معلومات یا هم موږ کوم ویب سایټ چې ده هغه سرور ته لیږي او سرور بیرته هغه کوم معلومات چې دوی پیدا کړي هغه بیرته دوی ته په ځواب کې ورکوي. نو دې ته ویب براوزر ویل کېږي. مثالونه ډېر دي لکه ګوګل کروم شو، همدارنګه دې تر څنګ IE یا انټرنیټ ایکسپلورر شو، اوپیرا، فایرفاکس، موزیلا، داسې ډېر ویب براوزرونه موږ او تاسو لرو چې موږ او تاسو استعمالوو. نو په دا هم په ویب ډیولپمنټ کې ډېر استعمالیږي. ISP انټرنیټ سرویس پرووایډر لنډ داسې وایي چې موږ ته د انټرنیټ خدمات راوړاندې کوي یا هم د انټرنیټي خدمات موږ ته مهیا کوي یا برابروي. نو مختلفې کمپنیانې شته په افغانستان کې، تقریبا د 80 په شاوخوا کې کمپنیانې یا انټرنیټ سرویس پرووایډر یا ISP-یانې شته چې تر څو د انټرنیټ خدمات موږ او تاسو ته وړاندې کوي. کېدای شي دا د لین په واسطه وي یا بې لین وي، یعنې مطلب وای فای وي یا هم نور ډولونه وي. ځینې مثالونه یې دلته ورکړي لکه یاهکلیک او افغان سایبر ملټینیټ افغانستان، دا ټولې هغه دي ISP-یانې دي چې د یو څو مثالونه دي د ISP چې په افغانستان کې استفاده کېږي. دې تر څنګ د سیم کارټونه لکه اتصالات او MTN او داسې نور سیم کارټونه. دغه سیم کارټونه چې دي د کم د انټرنیټي خدمات چې وړاندې کوي، نو دوی هم موږ او تاسو د ISP په توګه پیژندلی شو، نو دې ته هم ISP ویلی شو. بل راځو سرچ انجن. وایي چې سرچ انجن څه ته ویل کېږي؟ دلته وایي چې د ورلډ واید ویب یا هم www انډیکسونه څومره چې د سرور انډیکسونه څومره چې ممکنه وي موږ ته یې په سرچ انجن کې ښکاره کوي. مطلب دا دی سرچ انجن ته زوال ته لیکو کې ډایرکټ که موږ معلومات د کابل وي نو کابل راځي، دې ته کې ته ورته نور کوم معلومات وي هغه ټول چې د سرچ انجن کې راوړي. خالي موږ یو حرف لیکو، یوه کلمه لیکو، خو نورې جملې او نور معلومات چې دا هلته راوړي، ځکه چې د انډیکسونه ټول په سرور کې ثبت دي. نو دا د سرچ انجن ګټه ده، تر څو په تیزۍ سره یو کس ته د مشخص معلوماتو په باره کې او مشخصو موضوعاتو په باره کې هغه معلومات څه ده ډېر په تیزۍ سره هلته سرچ کې پیدا کوي. دا د سرچ انجن ګټه ده. نو ځینې مثالونه موږ لرو لکه یاهو، ویب کریولر، همدارنګه ګوګل او داسې نور مثالونه لرو د سرچ انجن. اپلوډ او ډاونلوډ. کله چې ته معلومات غواړې سرور ته یې پورته کړې، یعنې پورته کول دلته راځي، نو دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته اپلوډ ویل کېږي، چې دا د مختلف پروتوکولونو لکه FTP او HTTP داسې نور پروتوکولونو په واسطه دا موږ او تاسو پورته کوو. بیا هر وخت چې دغه موږ ته په کار وي نو په اسانۍ سره لاسرسی ورته کولی شو. لکه دلته یوازې داسې نه ده چې چېرته موږ یو ویډیو یا عکس پورته کوو نو دا دی
اپلوډ کې راشي د اپلوډ داسې نور شیان هم راتللی شي لکه ټیکس میسج یا فیسبوک ته یو پوسټ کې نو دا هم ته اپلوډ شو یا یو ایمیل اپلوډ یې چاته لګي دا هم اپلوډینګ شو دې ترڅنګ داسې نور ډولونه هم د اپلوډینګ موږ او تاسو لرو ډاونلوډ کله چې معلومات په انټرنیټ کې یا سرور کې موجود وي راخله خپل کمپیوټر ته راوړي نو دې ته بیا څه ویل کېږي ته ډاونلوډ ویل کېږي نو دا ټول چې دا اپلوډ او ډاونلوډ د انټرنیټ نه یو معلومات ښکته کوي هم انټرنیټ ته پورته کول ته اپلوډ وي او انټرنیټ نه ښکته کول ته معلومات ته څه ویل کېږي ډاونلوډ ویل کېږي راځو HTML وایو ښایي موږ او تاسو درسم راتلونکی ټول په HTML باندې HTML چې دا یو مارک اپ لانګویج ده یا موږ او تاسو کوی HTML H معنا هایپر T معنا ټیکس هایپر ټیکس M معنا مارک اپ لا L معنا لانګویج هایپر ټیکس مارک اپ لانګویج یعنی د ټیکس په اساس په نښه شوی لانګویج دی نو څنګه په نښه شوی لانګویج دی دا ټیکس اونلی ډاکومنټ یعنی مطلب دا دی چې دې کې موږ او تاسو ډاکومنټ ښیو چې ډاکومنټ ښیو ویب ډاکومنټ ښیو نو ویب ډاکومنټ یعنی ویب پیجونه ښیو نو کوم معلومات له ځان سره لري یو اکچوال ټیکسټ ښیي یا هم متن ښیي لکه موږ او تاسو چې عبارت لرو لکه ورډ کې یو عبارت یو ریپورټ چې لیکي دا اکچوال ټیکسټ دی دې ترڅنګ چې دا ټاګ لري یعنی HTML دوه شیان لري یو اکچوال ټیکسټ لري بل ټاګ لري یعنی متن لري او ټاګونه لري راځو ټاګونه وایي چې ټاګ څه ته ویل کېږي ټاګ وایي یو HTML کوډ دی چې په انګل بریکټس کې بند شوي وي یعنی په دغه HTML کوډ چې په انګل بریکټس یا دغه قوسونو کې بند شوي وي دې ته څه ویل کېږي ټاګ ویل کېږي نو د HTML کې ټول له دغه قوسو څخه ګټه اخیستل کېږي یعنی دا چې دی انګل بریکټس دی ښه وایي ټاګ یو HTML کوډ دی چې په انګل بریکټ کې بند شوی دی او موږ دې لپاره استعمالیږي چې یو ویب پیج یا یو ویب صفحه موږ ته جوړه کړي یو ویب صفحه راته جوړه کړي همدارنګه ټاګ ته موږ او تاسو د HTML ایلیمنټ یا عناصر هم موږ او تاسو ویلی شو ښه اټریبیوټ وروسته راځي بیا هم یو څه وایو دې په باره کې اټریبیوټ چې دی سپیشل کوډ دی یا هم که چېرته موږ او تاسو غواړو دا ټګ ته اضافي معلومات ورکړو یا هم ټګ نور موډیفای کړو یا تغییر پکې راولو مطلب نو دې ته څه ویل کېږي اټریبیوټ ویل کېږي دا عموما په سټارټینګ ټګ کې موجود وي HTML راځو یو څه نوره پیژندنه هم د دې کوو HTML چې دا وایي یو پروګرامینګ لانګویج نه ده ولې پروګرامینګ لانګویج نه ده ځکه مشخص ټیګونه دي کې ښودلي دي چې صرف دغه ټیګونه دغه شیان ته په دې کې استعمالولی شي او غیر له دې نور کار نشي کولی یعنی صرف دغه کار ته کولی شي دغه تا ته مشخص شو صرف ټیګونه دي ټیګونو څخه ګټه اخیستل کېږي نو په دې خاطر پروګرامینګ لانګویج نه ده پروګرامینګ لانګویج کې چې ده بیا هلته ته هغه د خپل خوښې وړ چې دا هغه شیان لیکي او هغې نه وروسته بیا کمپایل کوي یا یې هم انټرپریټ کوي خو دې کې چې دا شیان وجود نه لري یعنی یو مارک اپ لانګویج ده همدارنګه HTML چې دا له مارک اپ ټګو څخه ګټه اخلي مارک اپ ټګونه مارک اپ چې دی یعنی په نښه شوی عبارت ته مارک اپ ویل کېږي نو HTML چې د مارک اپ ټګونه استعمالوي تر څو ویب پیجونه موږ او تاسو ته جوړ کړي نو HTML ټګونه کیورډز دي کیورډز یعنی مهم نقاط یا مهمې برخې دي بله خبره دا ده چې HTML د HTML هدف په دې کې ده چې ویب براوزر موږ او تاسو ته ریډ کړي یا HTML د ویب براوزر هدف په دې کې ده چې د HTML ټګونه ریډ کړي ښه موږ بیا وروسته وایو چې HTML استعمالو هلته په یو براوزر کې هغه خپله صفحه وینو نو دا ټول HTML ټګونه دي هلته بیرته موږ او تاسو لیدلی شو نو دا د هغه ریډ کول دي د HTML عموما سټرکچر په دې شکل سره دی اول کې ډیکټاپ داسې یو نښه راځي یعنی دغه ټول چې په قوسو کې چې راغلی دي انګل بریکټس چې موږ او تاسو ویلي دي ته څه ویل کېږي HTML ټګ ویل کېږي نو دغه ټګ ډاک ټاپ HTML داسې ده د HTML پایپ لپاره استعمالیږي ښه یو شی باید ووایو چې په 1989 کال کې د ټیم برنرز لخوا چې کله WWW یا ورلډ واید ویب رامنځته شو په 1991 کال کې به HTML د دې لخوا رامنځته شو تر څو یو داسې سټنډرډ جوړ کړي چې د هغه
ټول خلک استعمال کوي ټول معلومات په هغه کې وخی یعنی ویب صفحه جوړ کړي ویب صفحه د HTML په واسطه جوړیږي بیا د مختلف ورژن راغلی چې په 1993 کال کې دوم ورژن دریم ورژن 15 کال کې 1999 کال کې څلورم ورژن او HTML بیا په 2000 کال کې راغی خو دې وروستی ورژن چې دا چې ډېر تغیرات پکې راوستل دي HTML5 دا چې په 2014 کال کې رامنځته شو نو دغه ډیسکټاپ HTML چې خی دا HTML5 منګو تاسو ته یا نوې ورژن د HTML خی نو عموما HTML جوړښت په دې شکل سره ده چې د HTML ټک سره شروع کیږي یعنی دا هغه دی قوسونه دي قوسونه کې منګو تاسو HTML کو لیکو خدا باید اخره کې بند هم شي یعنی ټول کوډ چې تللی کې باید د HTML په ټک کې په منځ کې راشي نو HTML د شروع کو اخره کې باید بیرته په HTML باندې شي باندېدلو نښه چې ده بیک سلاش ده دې ترڅنګ دا دوه برخې لري HTML سټرکچر چې ده یو هډ برخه لري بل باډي هډ کې چې ده موږ او تاسو صرف هغه سره کې چې کوم معلومات دي هغه په دې کې لیکو یا هم ځینې لینکونه یا داسې نور شیان دي هغه په دې کې استعمالو بیا باډي کې چې ده بیا نور شیان لیکو یعنی هغه ویب پیج هغه اصلي برخه بیا چې ده باډي د عملي مثالونو کې انشاءالله نورم ګورو راځو HTML elements یا عناصر موږ او تاسو ویل چې HTML ټک دی نو هر یو شی چې له سٹارټ ټک شروع او ان ټک پورې وي نو هغه ته ویل کیږي HTML ویل کیږي ځینې بیا غم لري دې ترڅنګ چې سٹارټ ټک او ان ټک یو HTML element ولري د HTML element شته چې empty content یعنی په منځ کې ته شی نه لیکي لکه BR او دا بیا ان ټگ هم نه لري یعنی چې دا ټگ بند شي BR چې دا صرف یو ټگ دی بس nested HTML elements دا موږ دلته ویلې HTML په مابین کې چې دا هډ راغی هډ مابین کې ټایټل راغی نو دا چې دا nested یعنی یو په بل کې دغه HTML element راغلی دي نو دې ته nested HTML ویل کېږي بل وایي چې HTML وایي کیس سنسټیو نه ده کیس سنسټیو څخه مطلب دا ده چې که چیرته موږ او تاسو یو ټګ لیکو نو که HTML دغه ټګ لیکو که په وړو حروفو کې ولیکو که په غټو حروفو کې ولیکو فرق نه کوي یعنی دا یو ښه خاصیت دی د HTML element ښه اتریبیوټ هم یو څه وایي بیا وروسته یې مشخصوو بیا څه ده عملي مثال ته ځو اتریبیوټ وایي یو سپیشل کوډ یا هم یو خاص کوډ دی چې د یو ټګ معنا زیاتوي یا هم ټګ کې تغییر راولي نو دا عموما په سٹارټ ټگ کې موجود وي یعنی د ټگ په شروع کې اتریبیوټ موجود وي یا هم د یو الیمنٹ یا یو عنصر یا د ټگ په باره کې اضافي معلومات موږ او تاسو ته راکوي نو عموما د اتریبیوټ لپاره د HTML اتریبیوټ لپاره سنټیکس په دې شکل سره دی یا هم هغه چې استعمالي په دې شکل سره دی ټگ د چې هر یو ټگ ته استعمال کړی هغې نه وروسته به اتریبیوټ راولي چې کوم اتریبیوټ ته راولي بیا ویلیو د اتریبیوټ او بیا بیرته ټگ بندیږي بل دلته وایي چې ټول ټګونه باید لاور کیس کې وي یعنی که لاور کیس کې نه وي مشکل نشته ځکه چې موږ او تاسو دلته ویل چې کیس سنسټیو نه ده نو خو بیا هم چې ښه معلوم شي موږ او تاسو ته باید چې لاور کیس یا وړو حروفو کې راولو او بل ټول ویلیوګانې د اټریبیوټونو باید په کورس کې موږ او تاسو راولو کورس ته ویل کېږي دغه نښې ته کورس ویل کېږي یعنی کوټیشن چې موږ تاسو ورته وایي دغه دوه کامو ته کوټیشن ویل کېږي نو دې ویلیو د اټریبیوټ ویلیو یا هغه قیمت چې ده باید په کوډس کې ولیکو ښه موږ راځو اوس یو عملي مثال لیکو نو موږ او تاسو د HTML کوډ باید په یو ایډیټر کې ولیکو ایډیټر مختلف ایډیټرونه شته دي چې تاسو بیا وروسته کولی شئ چې استعمال کړئ دا سبلیم هم یو ښه ټیکس ایډیټر دی په دې کې تاسو کولی شئ چې استعمال کړئ خو که یو هغه بل شي کې ولیکو نو دلته اوس تاسو HTML کوډونه ډېر په ښه شکل سره لیکلی شئ لکه راځو لیکو HTML ښه دا چې ثبت وي دا ټول بیا هلته په ښه شکل سره موږ ته ښکاري نو دې په خاطر چې موږ او تاسو ویب ډیولپمنټ نوی دی نو موږ له نوټ پډ څخه کار اخلو تر څو په نوټ پډ کې ښه تکړه شو بیا که نورو ټیکس ایډیټرونه استعمال کړو نو مشکل به نه وي نو راځو نوټ پډ دلته سرچ کې ورکوو یا هم وینډوز اکسسریز له لارې راوړولی شو وینډوز اکسسریز به تاسو ته معلوم وي ښه راځو دلته لیکو
HTML ټیګ څخه شروع کوو. باید دغه قوسونو کې یا انګل بریکټس کې هر یو سره شي. نو HTML په ټیګ سره شروع کوو او بیرته بندو. څنګه بندو؟ بیرته دغه دوه ټیګونه چې ولیکو بیک سلیش به ته ورکړي او بیرته به HTML ولیکي. یعنی چې ټیګ د شروع کو په بیک سلیش سره بیرته بندېږي او دې منځ کې بیا نور معلومات لیکل کېږي. نو موږ تاسو مخکې ویل چې یو ویب پیج دوه برخې لري. یو چې ده هیډ برخه ده. نو هیډ لیکو، هیډ بیرته چې کو بندوي، یعنی دلته د علامه بیک سلیش ورکو او بیرته هیډ بندو. هیډ یعنی پورتنۍ برخه ده، هغه کې چې کوم معلومات راځي. بل بله برخه د HTML چې ده باډي ده. نو باډي کې هم باید یو څه ولیکو، باډي بیرته بندو. یعنی ټول معلومات موږ او تاسو د باډي او د هیډ په مابین کې لیکو. ښه، هیډ کې راځو یو دانه ټایټل لیکو. ټایټل کې زه ورته څه لیکم؟ ټایټل ټیګ شروع کوو. ټایټل ټیګ هم شروع کوو، بیرته بندو. ټایټل او کوم متن یا عبارت چې ته غواړې باید د دغه دوو قوسونو په مابین کې ولیکې. زه ورته لیکم، زه وایم this is test. صحیح، دا زه ثبتومه. سیوز کومه؟ ښه، په کوم نوم سره سیوز کومه؟ زه وایم ټیسټ 1 په نوم سره د ماته سیو شي، ځکه ټیسټ په نامه سره ما سره ټیسټ 1 نقطه ورکومه HTML باید تاسو ضرور ورکوئ. که چېرته دا ټیکسټ ډاکومنټ دا باید آل پروګرامز کې، نو بیا په ښه شکل سره موږ او تاسو سیو کوو. اوس راځو دلته ګورو ټیسټ 1 ماته په دغه شکل سره ښکاري، یعنی کوم چې تاسو براوزر وي په هغه شکل سره تاسو ته دا بیا ښکاري. نو زه په دې باندې کلیک کوم. ډبل کلیک مې چې وکړ دلته ماته ښکاره شو this is a test. په پورتنۍ برخه کې یا د هیډ په برخه کې چې کوم معلومات راغلي هغه ماته ښکاره کوي، خو د ویب پیج په برخه کې ماته هیڅ شی تر اوسه نه ښکاره کوي. نو زه راځم یو څه ویب پیج کې هم ورکومه. نو باډي کې زه ورکومه. دا بیا وروسته موږ او تاسو وایو چې هیډینګ 1 او هیډینګ 2 تر هیډینګ 6 پورې موږ او تاسو لرو. نو دا هیډینګ 1 زه ورکومه. هیډینګ 1 کې زه ورکوم ټیسټ، مابین کې ټیسټ ورکومه. بیا یو بل ټک استعمالو د پی په نامه سره. پی د پیراګراف ټک دی. ښه، دا بندوي. پی ټک هم بیرته موږ او تاسو چیک بندم که. راځو دلته لیکو this is my first HTML example، یعنی پروګرام مې ولیکو. که څومره معلومات بیا تاسو لیکئ مشکل نشته. نو دا یو هیډینګ شو، یعنی سرلیک شو، او دا پروګرام شو. اوس زه دا کنټرول اس وخمه ثبتومه. اوس هماغه فایل خو ما تیار خلاص کړی وی براوزر کې کنه. this is a test. زه دا چې کومه ریفرش کومه. په دې سره هم تاسو ریفرش کولای شئ. کنټرول آر که تاسو واخی، کنټرول آر سره هم تاسو ریفرش کولای شئ. دا ما کلیک ټیسټ راغی. صحیح ده، ټیسټ سره لیک راغی او پیراګراف یې ما راغی. نو دا زه کولی شم چې زیات یې هم کمه. اوس راځم زه وایم چې دا پیراګراف دی ماته لږ ډېر ښکاره شي. دا کاپي کومه او زه دا چې کومه ډېرومې. دا به کنټرول اس کو سیف به کو. یا تاسو کولی شئ چې دلته هم سیف کړئ. زه راځم دا بیرته ریفریش کوم. چې ریفریش مې کوو ګورئ ما پیراګراف هغه کوم متن چې دا زیات شو. نو که چېرته بیا تاسو دا غواړئ چې صرف یو منځته راولئ یا ټول منځته راولئ، نو هم کولی شئ چې راولئ. زه وایم چې صرف دا سرلیک دی ما ټیسټ منځته راشي. نو زه دلته سنټر ټک استعمالومه. سنټر دا مې خلاص که او بیرته یې بند چېرته کړمه. زه صرف سرلیک راولم کنه، هیډینګ 1 راولم، باید له دې نه لاندې بیرته بند کړم. صرف یو هغه راولم، هیډینګ راولم، نو سنټر به ورکړم. کنټرول اس مې وواخه. اوس وګورئ ما سرلیک چې شو منځته راغی. نو دا هغه ابتدایي مثال یا اساسي مثال دی HTML. نو انشاءالله موږ او تاسو به په دې باندې نور هم عملي مثالونه کوو. نو د نن ورځې درس په همدې ځای تر بیا په مخه